بسم الله الرحمن الرحیم د جنیوا کانفرنس کې افغانستان سره څبان دی 13 میلیارډ ډالرو د مرستې اعلان وشو څومره داشته چې د مرستې بعد افغانستان سره د ځان بسیاینې په برخه کې مرسته وکړي شي په دې وڼو اړوندو مسایلو باس لرو سلام او وخت مو په خیر زه هیواد مالی متاسي بازار خبرونه ګوري په دې خبرونه کې را سره د اقتصادي چارو کارپو محمد کریم عظیمی ملمه دی عظیمی صاحب ستړي مشي مننه سلامات عظیمی صاحب دغه څه باندې 13 میلیارډ ډالر مرستې څومره د توقع سره سمې وي آیا دا د هغې تمې برابرې دي چې افغانان لرلی بسم الله الرحمن الرحیم د سلامونه اونې کې هیله پوړاندې کول سره تاسو ته تخنیکی همکارانو ته او د شمشاد نړیوال ټلویزیون لیدونکو کتونکو ته د افغانستان حکومت سره د نړیوالې ټولنې مرستې خصوصا په دې وروستیو کې چې د جنیوا کانفرنس تر سره سو او د 13 میلیارډ ډالر مشروط مرستې دي باید دا هیر نه کړو دا مرستې هغه د تیرو مرستو پر دوام یې وژمنه د نړیوالې ټولنې د افغانستان د خلکو سره او نظام سره ده اما دا په دې معنی نه ده چې د تیرو مرستو په شان حسابدهي دلته نه وي حتی حسابدهي خو پر ځای پرېږدو بلکې له مخکې څخه د دپاره شرایط قید سوي دي او شرایط یې ښودل سوي دي چې د هغه جملې څخه د ښه حکومتوالي د فساد سره د مبارزې او همدارنګ په اداراتو کې اصلاحات او ریفورمونه دي او د خشونت د سطح کمول چې دا تقریبا بیا په دواړو لورو باندې چې افغان حکومت او په طالبانو باندې تړاو لري یعنی د سولې پروسې د تقویت او همدارنګ سولې پروسې ته ژمن پاتې کېدل دا هم یو له شرایطو څخه ده یعنی نو خورا به سخت وي چې حکومت دا ځلې دغه مرستې په ډېر اسانۍ تر لاسه کړي او فکر کوي دغه شرایط چې ولسواکي ده فساد سره مبارزه ده جنسیتي برابري ده ځینې مثال خواړ باندې مګر ځینې یو څه لري دي فکر کوي دا ټول شرایط معقول دي باید همدغه ډول شرایط خودل شوی وي خدا هیر نه کو چې هیڅ هیواد د نړیوالو یا د نور هیوادونو په مرستو باندې نه جوړیږي هر هیواد پر خپل خو ولاړ اقتصاد او دارنګه ښه حکومتوالي او ښه تدبیر د مشرتابه باندې جوړیږي افغانستان سره د 2001 کال نه را په دې خوا چې د نوي نظام شاهدان یو موږ تاسو په میلیارډونو ډالر مرستې وصولې او ځینې برخو کې خلاص سره وړنې هم لرو او کار هم شوی دا د نمسترګې نشو پټولی او ما هغه څه چې لازم و او دغه مرستې پر ځای لګېدلی وای متاسفانه هغه څه ونسول او په دې کې یوازې د افغان حکومت یا د تیرو حکومتونو ګرامه هم نسی کېدلی په دا چې په خپله نړیوال او همدارنګه مخصوصا د متحده ایالات ځینې مؤسسات او همدارنګه ځینې داسې کړی وي چې په د فساد کې دوی هم دخیل وو او دغه مرستې پر ځای ونه لګېدلې بل بدبختانه یو غټه ستونزه د حکومت دا وه چې د خصوصي سکتور سره ښه همغږي دلته نه وه تر دننه پورې هم متاسفانه دا لړۍ دوام لري مونږه افغانستان کې د مارکیټ اکانومي یا د اقتصاد بازار سیستم مونږه منلی ده او مونږه اساسي قانون کې دا د یو اصل په توګه ده چې په دغه سیستمونو کې معمولا رغنده رول خصوصي سکتور لري حکومتونه صرف هغه لازم چاپیریال د خصوصي سکتور د ودې لپاره برابرۍ او خصوصي سکتور د چې د کار زمينه مساعده یا همدارنګه د اقتصادي ودې لپاره لازم پرمختګونه تر سره کوي حکومتونو ته په کار د پدغه ماحول کې او مخصوص افغان حکومت ته چې د خصوصي سکتور سره نږدې کار وکړي او د خونو سره مونږ په دې ورستیو کې خصوصا په دا تیر 15 کلونو کې د شاهدان یو چې د افغانستان صنعت یو خو وده کړې ده مونږ اوس پورته له 15000 څخه فابریکې لرو او همدارنګه د 500 اقلام څخه تولیدي اقلام څخه پورته مونږ په دننه افغانستان کې تولیدات لرو دا چې ستونزې شته دي او متاسفانه غ لازم چاپیریال د صنعت د ودې لپاره لا تروسه مساعد سوی نه ده د برېښنا ستونزې او همدارنګه ناامني او د دې ترڅنګ ګڼ شمېر نور ستونزې خصوصي سکتور ته پام په ځانګړې توګه صنعت ته پام کورني تولیدات ته پام دا هغه څه اوسي چې افغانستان ځان بسیاینې ته یوسي ستاسو سپارښتنه څه ده په دې برخه کې افغان حکومت څه کولی شي زه د موضوع ته راتلم یعنی په مارکیټ اکانومي سیستم کې یا د بازار د اقتصاد په سیستم کې خصوصي سکتور ده چې د هیوادونو د اقتصادي ودې زمينه سازي کې یو هغه ته پرمختګ ورکي حکومتونو ته په کار دی په دغه سیستم کې چې لازم چاپیریال د پانګه چونې لپاره او همدارنګه د صنعت د ودې لپاره
باید مساعد کړي. مونږ متاسفانه تیرو د 2001 کال نه راونی ستر 2006 پورې دغه تیر 15 کلونه نه یادوم، بلکې هغه څخه مخکې دغه ذهنیت حاکم و چې ګویا په افغانستان کې تولید شونی نه ده، تولید نه کیږي. اما صنعتکارانو دا وښودله، د افغانستان صنایعو کارونو خونه دا وښودله چې مونږ کولی شو په افغانستان کې تولیدات ولرو، او حکومت د ډېر یو معمولي حمایت سره باعث د دې وګرځېده چې په سلهاو فابریکې په یو سکتور کې رامنځته شي. او دا هم هیر نه کړو چې مونږ په خپل خوا کې دوه قوي هغه ګاونډي هیوادونه لرو چې دوی صنعت ډېر پرمختګ کړی ده، او د افغانستان مارکیټ متاسفانه د دوی د بې کیفیته تولیداتو دپاره یو ښه مناسب مارکیټ و، او هغه ژمنتیا په دولتي اداراتو کې متاسفانه د مونږ مخصوصا په ګمرکاتو کې چې تر ننه پورې قاچاق یوه بله لویه ستونزه ده چې مونږ اکثره سکتورونه ورسره مخامخ دي، تولیدي سکتورونه. بیرته راځو خپل د موضوع اصل بحث ته چې د جنیوا کانفرانس په هکله تاسو دا پوښتنه وکړه چې دا مرستې څومره پر ځای ولګول سي. زمونږ پیشنهاد او وړاندیز دا ده که چیرته حکومت وغواړي چې دا مرستې پر ځای ولګي، او د نړیوالې ټولنې هغه باور او اعتماد چې متاسفانه تقریبا له منځه تللی ده، او دغه مرستې هم یو ورځ صفر ته تقرب کوي، او مونږ باید نور په خپل پښو ولاړ اقتصاد ولرو، نو په کار ده حکومت ته چې د خپل ستراتیژیک پارټنر یعنی خصوصي سکتور سره د نږدې څخه کار وکړي، او په ځانګړي پکیجونو او تشویقي بستو باندې چې هغه د دې لامل وګرځي چې په افغانستان کې دننه پانګه اچونې دپاره هغه لازم چاپیریال لا مساعد سي، او همدارنګه حتی مونږ بهرني پانګوال دې ته جذب کړو چې افغانستان په قانونو کې پانګه اچونه وکړي، چې قانونه د افغانستان یو لوی امید ده، او تر اوسه پورې د قانونو د قراردادونو ستونزې پر خپل ځای دي. د فساد سره مبارزه یو شرط دی چې افغان حکومت یې باید پوره کړي، او دغه مرستې په بشپړ ډول ترلاسه کړي. فکر کوئ تر ننه د فساد سره د افغان حکومت مبارزه بریالۍ وه؟ متاسفانه فساد هم د یو لوی چالش یا ستونزې په توګه د افغان حکومت پر وړاندې مونږ ولیدل چې په تیرو کلونو کې مختلف ادارات حتی موازی ادارات د فساد سره د مبارزې لپاره رامنځته شول، خو یو هم نتیجه نه درلودله، بلکې ډېر لغوه شو. لغوه هم شوې، او همدارنګه فساد برعکس نه تنها چې کم شول بلکې زیات شو. همدارنګه بیروکراسي په اداراتو کې او یو ژمنتیا یا تعهد متاسفانه نشته په اداراتو کې که یو رئیس یو معین یو وزیر حتی مقرریږي او راځي په ادارې په راس کې، نو هغوی د یو اوږدمهاله برنامې سره نه راځي، د ملي منافعو سره متاسفانه نه راځي چې دا لړۍ مونږ دته دوام ورکړو، او وروسته د دوی څخه چې نور شخصیتونه راځي باید هغه ادارې په سیستم کې تغییر رانشي، سیستم یو واحد سیستم جوړ شي د افرادو په تغییر او تبدیل سره. یو شی چې بدبختانه په افغانستان کې مونږ په تیرو کلونو کې د شاهدان و، اکثرا په هغه سکتوري وزارتونو کې چې د سوداګرۍ صنایعو او همدارنګه د اقتصاد وزارت او نور هغه د مالیې وزارت او سکتوري وزارتونه چې د افغانستان اقتصاد ډېر په هغه پورې تړلی ده، وزیران د یو کاپی پیسټ پالیسي سره د غرب څخه راغلي، او هغه پالیسي چې د مونږ د جامع د عیني واقعیتونو سره سمون نه درلوده. همدغه مسایل د باعث شول چې د مونږ اقتصاد وده ونه کړي، مونږ یو وارداتي هیواد اوسو. تل دا ځل د جنیوا نه یوه ورځ مخکې هغه کمیسیون چې د فساد سره د مبارزې په برخه کې ایجاد شوی د ولسمشر په وړاندې لوړه وکړه. فکر کوئ دا ځل ولسمشر یا افغان حکومت جدي دی د فساد په وړاندې مبارزه کې، او یا هم دا د نړیوالو د تیرستنې دپاره یو اقدام؟ نو دې کې به شک نه وي چې په مشرتابه کې کېدې سي تعهد واوسي، اما اکثرا دغسې کمیسیونونو جوړول او دغسې د برنامو جوړول هماغه نمایشي بڼه ډېر زیاته لري. مونږ دا تجربې دا مونږ ته وښودله چې په تیرو کلونو کې ورته کمیسیونونه او حتی چې موازی ادارات په دې ونه توانېدل چې فساد له منځه یوسي او حداقل د فساد سره جدي مبارزه وسي. دلته دوه بوده ډېر مهم دي چې د فساد هغه ابعاد باید وسنجول سي، چې خارجي ابعاد څومره دي او داخلي ابعاد څومره دي. مرستندویه هیوادونه هم خپل شرایط لري، او دا طبیعي ده چې په فساد کې هم د خارجیانو لاس ده، او هم په دننه په هیواد کې د هغو کړیو لاس ده چې هغوی فقط هغه تشو بیکونو سره راغلي دي
اروپا او امریکا او د غوادونو څخه او بیرته چې دا بایکونه ځان سره ډکړي او یوسي. متاسفانه ادم د تعهد او ژمنتیا د د بایس ګرځېدل چې اکثره دغه مبارزه د فساد په وړاندې د شعار په حد کې پاتې سي او عملي نسي. اوس ویره دا ده چې دغه دیارلس میلیارد ډالر یا څه باندې دیارلس میلیارد ډالر په دې کې به فساد وشي، دا د ډېری افغانانو اندېښنه ده، او که چېرته فساد پکې کیږي ممکن دغه پیسې په بشپړ ډول افغان حکومت هم ترلاسه نه کړي. څه په کار دي حکومت ته چې دغه پیسې سمې ولګول شي، پر ځای ولګول شي، او حداقل د ځان بسیاینې په لور یو وړوکی ګام خو اخیستل شي؟ حکومت باید په لومړي قدم کې هغه لومړیتوبونه چې د اقتصادي ودې لپاره او د اوسني وضعیت د تغییر لپاره ډېر مهم دي، هغه لومړیتوبونه ته خاص پاملرنه وکړي. او دا اندېښنه هم پر ځای ده چې ممکن دغه مرستې بیا پر سم ځای ونه لګول سي، یا د فساد لامل له وجې، او یا هم کېدای سي دغه مرستې لا هم مشکوکې دي چې افغان حکومت به ترلاسه کوي که ممکن هغه کوم شرایط چې ورته ایښودل شوي دي هغه شرایط پوره نه کړي. نو یعنی دا مرستې د تیرو مرستو سره یو توپیر لري چې دا مرستې مقید دي او د شرط سره تړلې مرستې دي. تیرو مرستو کې که فساد هم اوسو متاسفانه پر ځای ونه لګېدل، نو هغلته هغه د نړیوالو اعتماد هم د نړیوالو ټولنې اعتماد هم متاسفانه افغان حکومت له لاسه ورکړي. نو دا د دې باعث چې دغه مرستې مقید سي او په شرط باندې مشروط سي. راغلو دې موضوع ته چې افغان حکومت باید څه وکړي چې دا مرستې پر ځای ولګي او بیرته هغه د نړیوالو اعتماد را حاصل کړي. بهتره به دا وي چې د خصوصي سکتور سره یو ځای، د افغانستان د خونو سره چې خصوصي سکتور مختلف برخې کاغه د صنعت څنګه برخې دي، کاغه د زراعت برخه ده، همدارنګه نور د خصوصي سکتور فعالین دي، دوی سره یو ځای د یو ستراتیژیک پارتنر په توګه هغه لومړیتوبونو باندې کار وشي چې افغانانو ته مونږه د کار زمینې مساعد کړو، د صنعت ته د ودې ورکولو سره همدارنګه خپل زراعت میکانیزه کړو، او په هغه بېخ بنایي پروژو باندې او بنسټیزو پروژو باندې کار وشي تر څو د یوې خوا څخه د ټولنې د رفاع، اجتماعي رفاع، اقتصادي رفاع رامنځته شي، او د بلې خوا څخه بنسټیز کارونه وشي. متاسفانه د شلو کلونو په تیرېدلو سره موږ نن د تر ننه پورې د برېښنا یو وارداتي هیواد یو. زمونږ د برېښنا د لینونو د سویچ او زمونږ د برېښنا سویچ د خارجیانو په لاس کې ده، د ازبکستان، تاجکستان په لاس کې ده. که پر وخت سره دوی دغه د برېښنا عواید یا بل د برق دوی تعویل نه کړي، موږ تاسو تعویل نه کړو، نو هغه ځای نه برېښنا قطع کېږي. نو هغه بنسټیزې پروژې که د برېښنا بندونه دي او همدارنګه په دې زیربناو باندې بحث کوو. مګر دا ظلم افغان حکومت چې جنیوا ته ته دوی ځینې ژمنې لرلې چې هلته یې باید ور نړیوال ته ښودلی وی چې دا دوی پوره کړي دي، سره د دې چې داسې لازمه نتیجه نه لیدل کیږي، مګر بیا هم دوی نړیوال قانع کړی شو چې دوی سره مرستې وکړي. فکر کوي دا ځل به دوی نړیوال ته مجبور دي چې دغه ژمنې عملي کړي، او که نه د تیریستنې په توګه هم څه کولی شي چې نړیوال یوازې تیر باسي او دا مرستې ترلاسه کړي؟ ښه، دا باید هیر نه کړو چې نړیوال هم افغانستان یوازې نه پرېږدي، او هغه ترخه تجربه چې په اویایي لسیزې کې ترسره شوه او افغانستان یوازې پرېښود، افغانستان د لویو بدبختیو سره مخ شو، او نه تنها افغانستان بلکې ټوله دنیا نړیوال تروریزم مرکز په توګه وګرځېده، نو دغه اشتباه به نړیوال نه تکراروي. اما دلته بحث د سولې د پروسې چې دا اوس روانه پروسه ده، او د کې مونږ اورو چې کله د حکومت لخوا او کله هم د مقابل دوري لخوا یعنی تیروتنې یا په اصطلاح هغه ملي منافع او تجمنتیا نه احساسیږي، نو کېدای سي دغه مرستې په دې هم مقید او مشروط اوسي چې آیا د سولې پروسې ته د کوم لوري څخه که خنډونه رامنځته کیږي نو دغه مرستې به قطع کړي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. دا مرستې خو افغان حکومت سره کیږي، طالبان سره خو نه کیږي، مګر افغان حکومت مجبور دی چې د سولې په دغه پروسه کې پرمختګ رامنځته کړي. کله چې د ډاکټر صاحب عبدالله او ولسمشر غنی ترمنځ جنجال او امریکا یو میلیارد ډالر کم کړل چې تاسو باید سره روغ راشئ، ماغه د دې لامل شو چې دوی کار څنګه وو سره یو هوکړې ته ورسیږي. فکر نه کوي دا ظلم یو فشار دی چې افغان حکومت باید چې هر څنګه کیږي طالبانو سره یو هوکړې ته ورسیږي، یو جوړجاړی رامنځته شي چې ښایي دغه جوړجاړی د افغانانو په زیان وي؟
دقیقا موضوع هم دسته ده. دا باید هیر نکړو چې تل په افغانستان کې که سیاسي معادلات دي که د حکومتونو رامنځته کیدل دي، دا دکې د نړیوالو ډیر قوي رول او دغه تیر شل کلونو کې دغه نظام دوی حمایت کړی ده، او دا به طبیعي وي چې د دوی د فشارونو له امله به افغان حکومت دته مجبور شي چې هغه د مذاکرې په میز کې چې کوم شرایط دي هغه ومني. اما تعهد او ژمنتیا د حکومت او همدارنګه په ټوله کې د افغانستان د ملي منافعو د دواړو لورو لخوا، که هغه د طالبانو ډله ده که افغان حکومت ده، باید دلته موجوده اوسي چې تر ټولو لومړی باید د افغانستان هغه ملي منافعو ته لومړیتوب ورکړ سي. رازو مشخص د جنیوا کانفرنس په هکله او دغه تیر کانفرنسونه چې شوي دي د تیرو شلو کلونو را په دېخوا، متاسفانه موږ په دې نه یو توانېدلي چې د خپل عادي بودیجه چې هغه تقریبا د موږ د مامورینو معاشات او یا هم د سربازانو او همدارنګه دغه نظام د چلولو دپاره یو عادي بودیجه موږ خپل تامین کړو، د دې عوامل باید معلوم شي. متاسفانه چارواکي چې د حکومت په راس کې دي، تل دوی په د فکر دي چې دغه مرستې به د تل لپاره وي او موږ به تل افغانستان دغه کچکول د ګدایي به د دوی په لاس کې وي، او دغسې کنفرانسونو کې به دوی دغه خیراتونه به راټولوي، بیا به دلته په افغانستان کې دوی خپل عیش او عشرت به پکې وي. مرستې د تل لپاره نه دي، مرسته به یو ورځ صفر ته تقرب کوي. که چېرته دغسې بې غوري او دغسې عدم تعهد او ژمنتیا موجوده وي، نو زه مطمئن یم چې نړیوال به هم د خپل اعتماد په حکومت له لاسه ورکوي، او همدارنګه دوی به بیا په شا کېږي. متاسفانه بدبختي به د افغانانو په سر وي. حکومت ته پکار ده چې هغه لازم ریفورمونه په اداراتو کې راولي، او همدارنګه نړیوالو ته دا ثابته کړي چې که موږ نن د فقر کچه چې 65% څخه پورته رسېدلې ده، او د بیکارۍ کچه همدارنګه، که د دغه سره په یو متاسفانه اقتصادي رشد د افغانستان چې منفي خواته ده، دغه مثبت خواته د اقل راسي او یا یو څه ناڅه اصلاحات راسي، زه مطمئن یم چې دا مرستې به نه تنه چې کمیږي بلکې ډیریږي به. او همدارنګه دغه یو فکر او یو تعهد یو ژمنتیا باید په موږ چارواکو کې موجوده وي چې موږ یو ورځ په خپلو پښو ودرېږو، او نور ذاتي دغه نړیوالو مرستو ته دا طبیعي ده چې نړیوال مرستې کوي، خپل شرایط هم در باندې مني. نو په کار د افغان حکومت ته چې که غواړي چې افغانستان خپلواکي خواته بوزي او تصامیم خپله حکومت ونیسي او مشرتابه خپل افغانان ونیسي، نو اول لازم شرط او دا ده چې موږ خپل په خپل پښو ولاړ اقتصاد ولرو. ولسمشر زیربنا برخه کې کار یو له خپلو هدفونو یاد کړی دی، جنیوا کې هم یاد کړ، تاسو وړاندې بندونو ته اشاره لرله. د زیربنا په برخه کې څه کیدای شي چې د ځان بسانې دپاره یو ښه فرصت رامنځته شي، یا په ټوله کې موږ د نړیوالو د مرستو پرته هم بیا حکومت وچلولی شو مختلف شو؟ ګوره، د افغانستان د جیوپولیټیک موقعیت یا جغرافیوي موقعیت څخه باید حکومت ډیره لویه استفاده کړې وای، چې متاسفانه نه دی کړی، او د شعار په حد کې پاتې شوی دی. ولسمشر تل ویلي دي چې زه به افغانستان په اقتصادي څلورلاره بدلوم، او د سیمې په سطحه متاسفانه دا کار ونه شو. مونږه بعد له شلو کلونو نن هم متاسفانه پر پاکستان پورې د کراچۍ پر بندر پورې تړلی یو هیواد یو. منځنۍ آسیا هیوادونه دته متقاعد نه شول چې هغه دروازې په لازمه توګه باندې پرانیسي، او تر ننه پورې متاسفانه موږ ستونزې لرو د پاکستان سره، د ایران سره، او نورو همسایه هیوادونو سره. بنسټیزو پروژو باندې که هغه د برښنا بندونه دي، او همدارنګه که ترانزیت ته د افغانستان، او هغه لازمه لابي متاسفانه د موږ د بهرنیو چارو چې کومه دستګاه ده یا وزارت ته ډیپلوماټان دي، موږ دوی په بهرنیو هیوادونو کې چی کوي، متاسفانه دوی دغه لازمه لابي د نړیوال فورمونو کې هغه د نړیوال ټولنې مختلف سازمانونه دي، که هغه نړیوال تجارت سازمان ده، او همدارنګه که ملل متحد ده، او نور هغه نړیوال سازمانونه دي چې هغه کې افغانستان غړیتوب لري. متاسفانه د افغانستان د هغه جیوپولیټیک هغه قوي موقعیت هغه دریز دوی ثابت نه کړ. دغه موقعیت د افغانستان ډیر فرصتونه موږ لرو،
چې د زیربنا په برخه کې کار وشي، مګر یو ډیر ساده موضوع ته سر کې اشاره وکړه، هغه د برېښنا بندونه دي چې ټول افغانان په ارزښت پوهیږي، او حتی دا چې ځینې وخت چې حکومت ځینې پروژې پلي کوي نو خلک وایي چې دې پروژې په ځای د پلانې بند جوړ شي. فکر کوئ چې افغان حکومت کوم مجبوریت لري چې په دې برخه کې پانګونه نه کوي؟ تازه صنعتکاران هم شکایت لري، برېښنا بیا کمه شوې ده، فابریکې ولاړې دي، له ستونزو سره مخ دي. افغان حکومت ولې د برېښنا پر بندونو پانګونه نه کوي؟ کوم مجبوریت لري یا کوم بل لامل دی؟ زه فکر کوم چې کچیر ته ژمنتیا او هوډ موجود وي او افغان حکومت او غواړي چې بندونه جوړ کړي، نو زه د دې لوی معنی نه ګورم کولای شي. متاسفانه ذهنیت داسې حاکم ده چې باید افغانستان محتاج اوسي، افغانستان باید تل دغسې نړیوال کنفرانسونو ته د خپل کچکول سره او همدغس چارواکي لاړ سي، او د سوالګر هیواد په توګه دا به ترکله اوسي. هدف دا ده، مونږ وایو چې راځئ خصوصي سکتور ته وده ورکړي، اقتصاد او د پانګ اچونې لپاره لازم شرایط مساعد کړي. نن چې کوم سرعت یا تیز رفتار چې د خصوصي سکتور ده، مونږ یو وخت کې زه د مثال په توګه تاسو ته وایم چې په صنعتي پارکونو کې مونږ نوي میگا واټه برېښنا ته ضرورت درلود، او دا نوي میگا واټه تقریبا اضافه و په مونږ باندې. نن یوازې په کابل کې مونږ په صنعتي پارکونو کې 200 میگا واټه برېښنا ته تقاضا موجوده، او دا هم لا کمه ده. خو متاسفانه حکومت د دغه رفتار څخه شاته پاتې شوی. کال په کال هر کال مونږ دغه اورو چې 500 ولټ لاین برازي کاسا زر پروژه ده، او دا د وغه ده یغه خیالي پروژه دي چې دا به د تطبیق وکړي سه کلونه کلونه ونیسي. اما یو عملی لار چاره چې کومګه یو وړ بند جوړ کو دغه څخه خپل د ظرفیت مطابق یو 50 میگا واټ یا 100 میگا واټ برېښنا تولید کړو، دا به نه تنها د چې د مونږ د هوادوالو ضرورت پوره کړي، بلکې د اقتصادي رشد پایس وګرځي. دا نن د یوې خوا څخه حکومت یا رهبری د حکومت مشرتابه وایي چې راځي په افغانستان کې پانګونه چونه وکړي، پانګوال دې ته جذبوي، اما له بله خوا څخه هغه لازم سهولتونه نشته دي چې یو له سهولتونو څخه برېښنا ده، صنعت پر برېښنا باندې ولاړ دی. که په وروستیو کې یو ځل بیا افغان حکومت نړیوالو ته او خپل افغانانو ته د یو اقتصادي چارو د کارپو په توګه به ستاسې سپارښتنه څه وي چې دغه د جنیوا کې شوې مرستې دا سمې مدیریت شي، بشپړې ترلاسه شي، او د ځان بسیاینې په لور باندې افغانستان یو ګام واخلي؟ فقط یوازنۍ د حل لاره او یوازنۍ وړاندیز د مونږ دا ده چې باید حکومت د خصوصي سکتور سره کار وکړي. هغه وړاندیزونه چې مونږ لرو په افغانستان د صنایعو قانونو خونې کې د صنعت د ودې لپاره، د افغانستان د یو له بېخ بناو څخه صنعت ده چې که مونږ فابریکې ډېرې سي او صنعت وده وکړي، زه مطمئن یم چې ډېر هیوادوالو ته به د کار زمینه مساعد سي. نو د خصوصي سکتور سره یو ځای د دغو مرستو پر ځای لګولو باندې کار وشي، او همدارنګه په تشویقي بستو باندې کار وشي، تر څو د یو پانګ اچونې لازم چاپېریال په افغانستان کې دننه مساعد سي، او مونږ به یو ورځ په خپل پښو ولاړ اقتصاد ولرو، او نور به دغسې کانفرنسونو ته سوال او خیرات او هغه ته به نه ځو. ډېره زیاته مننه عظیمي صاحب. کور مو آباد. درنو لیدونکو، د جنیوا کانفرنس په لړ کې د نړیوالو د مرستو په تړاو مباحث درلود. زموږ د بازار خبرونه هم دومره و. تر بیا د خدای پامان. لیدلو مو مننه.